أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فغم سیپارہ سورہ المائدہ ایت نمبر 85 مخکی آیاتی کریمه کې دا خبر او شو چې کئ کافر ته ویل شي چې په مخ د زمکه باندې سدي سرزر دې سپین زر دې او دا ټول دے ور کی او دا وای چې ما دې د عذاب د قیامت نه الله بچ کی نو ما ته قبله منهم قبول بن کړې شي حدیث د بخاري او د مسلم نه کافر دا ویل شي په ورځ د قیامت کتال د دنیا د ازمکه د سروزه رو در کړې شي او بیا تا تو ویلې شي چې دا عذاب نه به ته بچې خدا ټوله ورکا څوې وای کافر و چېږي او او د ام ور کومار سور کوم خو چې زدا الله دا عذاب نه بچم حدیث کرا زی وي الله ورته وی માતા ته په دنیا کې د دې ته خو ته دوی پاغه واخ هغه دا چې ما وی چې شرک مکوا اوتمو شرک ہے تکافر نو دانو چې د دې په شان نو رزمکم د سرو زرو سپینو زرو ډکی کړی شو ته ورکه نو بیا نو دي قبولې شرک دوه مر خطرناک مرز دی مخکې مسله د وسیلې ذکر کړه چې وسیلا الله ته جنې عبادت سرا پخپل عاجزای سرا په ترک د ګنااونو سره د الله په نمونو او په صفاتو سره دا وسیله نه د اچیتد چانو مخله چې د پلان کی په توپیل می بچکه د پلان کی په برکت می بچکه د پلان کی په جا او مرتبه می بچکه دا وسیله نه او دا چیتات چا د وسیله الفاظ ویلی دي دا بالکل ضعیف دي د دې هي صحیح حدیث نشته ټول موضوعي دي قسمه کړو وا باسمه به کړو اوس دلته مسئله ذکر کای دغلا کڅوګدا وای چې د مخکی پدیه به زکه نه قبليږي چې مال به خرابې نذبه ولا وایسې مال وګورم جواب مال په نفسه خراب نه ده خودسه وج نه خرابېږي د مال غټل خودو قسم دي یا په حلاله طریقې نو بل په حرامه طریقې معلوم اقروبې دي مثلا سل په کور تراوړې نو یا به د سل په حلاله طریقې نو عبادت ده یا به د سل په چا نه پټه نو عذاب او غضب ده او حرام دي اوس هغه سل په خپل روپې دي اغه مخ کې مسل روپۍ دی او رستم سل روپۍ دی چې پا مخ کې په سل لو پیسې کې دا نو رستم بدیم کیږي خو مال په نفسه خده خود تا خراب کو اوس مسله ذکر کوي د غلا او غلا ذکر کولا غلا د وقس ماذا یوتو لکېږي سرقته المال چې مال د لسو غلا کې پټای نوید د دا د لپاره حکم صدق قطع الایدی لا سن ولا کټکا اغه د سرقته الايمان چې ایمان دره لوټکې ایمان د خرابې بدعت پکې دن نکې شرکيات پکې دن نکې رسومات پکې دن نکې وجامد مولا بتات رازي و قطع الاعناق چټول وو درکا نچې ایمان د لغلاکین او داخو چاغا مال د نغلاکین وی لاس ته کټکا نچې ایمان د خرابې وې دا چرته ځان تفری نه دی د امرکا وا وسغلای ذکر کول خو په غلاکی اول سړای ذکر کړل نو باز کسان وې زکه وې سړای زکه مخ کې کړل چې وغلاس سړی ډیر کای غلا خو خځ ډیر کای غلہ خز ډېر کې ګوره اوس پټول خپای شو بلې بجوړه کې خوزه خولې لاله سومره دکانداران نچې تا په سو کوي پچینار بابا کې نو د سړونو نه یری کېو د زنانو نه ځان ساتي زکه چې اغوزه رخص بول کې دي د اغوزه رخص پنونی بس جوړه کې دي اوسې څوب ورته وې چې تا سره جوړه دی سر اسه جو اچ غوي غلہ خزې کې او د دیوژن سره خوب غلاو کی نو د چاکورت باورې زنانه خو د خاوند نم غلا کوي واسکټ او بلوز نم غلا کوي د خاوند د مال نم غلا کوي او سخه کاره سپټه څنګه په پسیرینو لیکل دي چې په کور کې مالې روپې وی وړي دي دانی دي اوري دي دا زنانه ترغه وخت په خيرات لن نشي ور کوله تر هغه وخت په ورچې چاره وړي د غنی ته پوس نه کړي چې دا مال دا وڑا ودار څو تر وړي اوس که خیراتی راشي نو مالو اجازه دي نو کاغوي چې آو نبياتک د کاغوي چې دا, دا تاسو دا کم خیراتین پوره چيله نور په سیم ګوري نبياب ګورن نور کوي بیا اجازه نشته بیا غلا ده بیا خو نه راوادي د ویم غلا ده سیده چې خواون خرچا ور سراوړي او دې زنهانو ته وی چې تاسو به زماده وړو تربيت کې ډوډۍ څخه خور اوراوو خرچه خوراک زره اوراوو خور دې ما شومان وب تربيت پکاري او دا تربيت نه کوي نو اسي چر دې زنهانو په څه خیال شي من چې د خورو د حلال لپاره آرام دي تهو په تیار اخکل نه اس دی ځکه دا مال غټل د بل د جیب نه راويستل دا ډېر ګران کار دي دا ډېر ګران کار دي دا غا چاته پته لګي چې 100 کې دبل د جیبر دا او بسې اغه دا ده کبه سعودي کې زمونږ ارونه اجزانان اواغه کدلته مزدوري کې ملازمت کوي ک سرکاري دی او ک فراویټ دی او ک دکنداری دی او کبل په پیمان چاډه ګران کار دی دبل لګول ډیر آسان کار دی غراغ استل دبل د دا جیبنه داډه ګران کار دی نو زنه نه زکه ذکر کړې دي اپ وغلا کی سړے ذکر کړې ده چې غلا د سړې د فار ډیر شرم ده وای انسان وا مسلمانه تغلا کې تب بار ګرځې نه نو خلق به چې هغه دلړ خلق به دې پیجنې او زنانه خو په پرده کې ده نو کغلاو کې نو څوک پیجنې خو خپل لقب بدل کړي کنه خپل تاسو نو دا غې د فار ډیر شرم ده دویم دا و باب د زنا کې زنانه مخکي کوي زکه دا غي د دا فارا داړ شرم دي نو چې په کوم ځای کې دا چا شرم زیاتته نو غي مخکي کړي او دا غره توجيده اوس غلا سره کوي سته نو دا غي د فار شرائط دي یو شرط ده چې یو سړی یا زنانه د یو محفوظه زنانه بي د اجازه نه مال د چا پټ کی نو دته سرقه وي شرایط میکه خو دو د یو محفوظ مال بی د اجازه دا, دا غنه سی شیر واغس نو دا غلا ده دته سرقه وي کله لاسو شرعي او په مقدارونو لاس پتی زی مړوند کی حدیث کی رازی خود سرقه د پارو شرایط تی دغلا ده پارا یو شرط ده چې د یو شخص یا د یو جماعت هغه ذاتی ملکیت وی او د دې غلب کې د سره شوبه د ملکیتوم نه یت شی به کې نه یا د یو شخص ملکیت وی د هغه ذاتی چیزي یا د ډیرو مشترک زی وی لکه جماعت د ټولو ملګرو شریک دی د سامانم د ټولو شریک دی ګوره بجلی د ټولو مسلمانانو شریک را دین غلا کول د ټول امت نغلا ده ډیره خطرناکه ده دا, دی دی دا, دا, دا دا غیون ازیا ته د ګوره ووس کچرته دې سړی پکې څنڅه یې سا وا او دې غلاد غی نبيا کوي یا پکې شک دی چې اوردو پکې صحیح سره سي نو غلای وکړ نه سراقه نه دا خو دا دا چې لاس په دې سړپ نه کټ کوي تعذير پکې شته سزا ورکي تا تقسیم نه دا کړو شي نه پټیدا ته چاو یلی دویم زيب محفوظي اوس ک زيب محفوظ نه اي مثلا عيد قاعده يا فارق دي يا ريل قاعده داس یار سلوت خي جي يا نور لك مي وجاتي د خلکو وني د سوک د دا چوکیدار د دا څوک نشتي نو دا کار چې دنه په غلا کې نه حسابيږي خو تا زیر ولدا سزا بور کي زکه زې محفوظ نه وي اوسکه چوکیدار ولوم اغاجزان نه نيول له اودې ته بیا ماغه چوکیدار يا ودياسه يا د هغه پکټ پوري وړي اوبیا د چینونو نه دا خو بیا خو غلا درېم شرط بدای بی اجازه تاسو کره دې سړی رور ورته اجازه کړي تر ورته کړي او دې داغه په ډاډوالې تلې شه تیراولاغه دا ولې وړي ما ته خو چاویل ساسور ور ویلاغه زما ضرر پدېږي سی نو بس زه خو یوه د وکښو نو بی اجازه ک په اجازه ته ولا نه تغلا نه وي سلامم شرط بدای چپټه غوړی سیر رن اوس چرت که چرته اخطار غلای وکړه علانیتن بالکل اخطار اغه د ډاکوې ا جودا شی ده هیکه مخکمن غتل وین نماز جزاء الذين يحاربون الله ورسوله وغغدا دا غلا ده دا. لکه داخل چې بده گاډو کیزیو د جیبونو تکٹکل نو غلا ده زکه چې هغه سړی خود جیب کې داغه مال محفوظ ده جدا ده دی ور سره ده, ده څی سا اجازه ستام نشتي نو غل دوه تجربه نه کی دومره چې د دنه کاغزونه ماغزونه ار صد سپه صفه طریقتي وڑی چې ځانته څو صفه نو دا غل او وی سپدل نه چې دا غب سره پروپی په کاریږي خوبیا اغار څو سره وڑی شناختي کار و سره وڑی لیسنس میننس یار څو جوړي وله زګګدا په یو ځای کې پریدي خدای خکاری او غل غره غل پیږي غل غل پیجن د چانه چې په دې میلو کې یا په گاډو کې یا په تشکی ته شې ورخښ نو بل چا به سمه ګرځي غل نه صحیح غل نه ته پوه سکو دونه روپي درکو ما چې زمانه دې شې ورخښه ته په څه پته نه دا غل وای ته لاګه انتظار وک زه ته یو لس منټه وه حیران وشې دا به څه کی سکي او څه بنکي نو په دې باندې غل خپوي یو سړی کیسه کوله وای میلا کې می وای غس نو روپې م په دې ترخ جيب کې خلوي ځان م خخه کړه اتیاز روپې گسووي ویلک ساتو شي چې جيب ته ملاس کوو جيب کې پکې تل اصله وي ګرځیدم ګرځیدم چې څه چل وکم یو سړی راتوي یو سړی راته اوخه دې ډېر پسې قبره برابرو وی چې دا سړی 60% او دلته سلګي روپې ورکه دی وته سړی وخه زما وی چې سړی مې دې سې Judah کوو به م الله اس کې خو ما چې دې سې خدايا جزيم او روپې مې راوړل او سړی دا نو وغوست وی چې څوک کې منی کې ما استاد څوک و کې وی چې لزر روپې به ځمای ما چې او دغه والو چې دا نورې و شي وی چې زر اعظم به سرازه زب سر بتا ته اشاره کوم خو ګورې زله کس نیوې نشم او دا غو سره کنوي نو مال به روپې راکې چې خپل روپې لاست کې خود ويم شرط بدای چې دلته بیا و درېګنه بیا به زه دې سړی مې چې زم خو چې روپې و شي وی چې زلانم د وک شرانه لکان خاسته جامعه وستی ویچ په دې دواړوک دي دې دواړنواله وی, وی دې ما نه لاره هو درې ما دواړه ونیو غوڅ غوبلم جوړک غيما ویچ نه ویایو را پسی اول کې الک و تماچر و وست ته چلې و نه مګ زغلخ کړ خو یې ما چې هر چلچکی خو زه ختانه تبی ویو ما شو می رپی دیواله غړې کړې تم کو سې دوځه ویار رپی زم ما قزیراکلې زګاډي توخه تم یا سړی رامندوالې چې خبره ما شهر شخپلي والا غل غل پیجني نو 100 روپے واغست اوي هغه ما شو مان را باندې چکم د باوک وی چې کدل ته لک ساتوندره د سر پکې خوره اي ما جو زنده راښکاو کړو ما وي چې سر پکې خوره ما غیرت ویګ سر پکې خوره دا چاته و خای چې لګي اسید کیګن دوپاره بیا د سینک نو دا غلا چې کین اغا عادت ته او الله دې پنوم مسلمانانو دین اوسه دا ډېر خطرناک شي د دې وجینا استادانو باندې سوي چې په کور کې خپلې روپۍ مخامخ مګوي ما شومان غل نه یې ته یې غل کې چتاوت مخامخ خپلې روپۍ کې خوده غل کړه نو ددن په غل نه جوړه خپلې روپۍ د ساته عدد 16 غن ورکوا خو روپې بولې د سینا د دې بو ته مخامخ نګدي د به یو رضایا وکې دویم اور څوب درې مرز بیوړي نو داتې تغل جوړه خیال به کې د خپل جیب بم خیال کې د خپل جامو بم خیال کې ما شومانو له بغلاګر کې نه جوړې زګاداته دا نور ملګري جوړې اپ خپل څغل خني قران زکوې و سارق او غلاګر سره و سارق او غلاګر کې خزہ فقط وعنفرک ايت يومه لا صنا د دواړو يا نه د هاريون لا صنا جزاء انده بدل ادا بيما پاغه سبانه ك سبا چې دواړو کړي نكالن عبرت دې عبرت نک سزا ده من الله طرف ده الله نا والله هو العزيز ضرور ده حكيم حكمت والده فمن تاب چا چې توبه ويستا من بعد ظلمي رسته د غلانا و اصلخه کو عمل خپل فان الله بیشک الله یتوباله مهربانی که بدباندې خدا قانون دی چې سزا خبر کوله کېږي ما مخ کې ویلو چې سزاګانې درې قسم دي اصل کې حقیقت دو ته کېږي او اقسام درې دي یو ته حدود وای بلت قصاص وای بلت تعذيرات وای اغه سزاګانی چې شریعت حد مقرر کړي سزا مقرر کړي نو اغه که د حق د الله نه دي د حدود وای او که حق د بندګانو نه دي د قصاص وای او که شریعت پاغه کې سزا نه مقرر کړي چب ته پاتې شوي دي نو اغه د تعزيرات وای او اغه بجج او قاضي او داور کوي اغه د تعزيرات ان الله بیشک الله غفور الرحیم بخون که مهربان ده علما اسماعيل رحمه الله وي وي ماده اياتي كريم الوسطو نو زمانه په غلطه باندې ما دسي وي فمن تاب من با دي ظلمي واسلحه فان الله يتوب عليه ان الله عزيز حكيم وي دغري اوسړي وي باندې چی داتا چی وي کدا دسينو دا الله کتاب نه ده دا به الله کتاب نه وېماوي چې دی وین نه دا یاد دې سین نه وېماوي چوله وې زګا الله ترغيب د توبه ور کوي د غلان نه د توبه وستا عملخ کو نو د سیال پاس په کار دي چې الله وې زې معاف کوم نو تخوي الله ولا خصا ور کوي علامہ اسماعوي وې زو حیران غونته کې نو وېما وې چې ورګه دوباره ويم چې ما دوباره وېماې فإِنَّ الله غفور رحيم ما ان الله غفور و اسد الله کلم دا مخکینو ان الله غفور رحیم دا غرسړو په قران دا نه پویده عمر رضی الله تنو خطبه په خطبه کې دا وی چې زنانه له کوم مہر مقرره و ډیر نه یو زنانه په سی خپل قاصد یا خواونه و لګ یی आवाज وکړ خلیفہ ته خو پویږي ک الله خپویږي الله وای چې زنانه ولر دې ډېر مہر مقرره کړي احدهن قنطارا فلا تاخذوا منه شيئا ک ډېر مہر دې مقرره کړي نو ماخلېته او توا ډېر مہر نه دیخو نو چې تب خپويږي که الله خپويږي د دې زمانه نو حضرت عمر رضی الله عنه حدیث کی رازی کنه وقافا للكتاب الله دا الله په کتاب, کتاب دې عمل کو سم دستي د منبرونو راکوښ لک سات لکې ناس سوچو کو بیا پاسېد وې ماده جواب هغه وخت کوم کولای شو خو تاسو ټول به چې د الله د کتاب مقابله کړئ زده چې نه وایم چې ډیر مهر سره حرام دی ډیر مهر جوړ کئ کور د سرو زرم جوړکا چې څوک یې کوا خو هغه د الله حق به بیا ورکه زکات به ور کول غواړي سر صاحب ور کول غواړي دغه شان قرباني بیا به کول غاړي او زنانه دان نه کوي نماز کوي چې کم شریعت چې د کم ځای پورې مقرر کړي دي چې د ونمو تولونه د کمینو د مخ کې او په کې سيزونه نه دي زد څه و زنانه په قران په وي دي حضرت عمر رضی الله تعالی په ځان سره یو ماشم ګرځاو عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی او د نبی اسلام د تر بچي دي و دې زیات زیره کو پهو حضرت رضی الله تنور کسان وی ولنا ابنا مسل زم زم زمندی ندا ته چل پرځي کی ګرځي وی دې سیب نه وی دې سی دې سیدوی اورز به امتیان والو حضرت رضی الله تنص په مجلس کې ناست نو وی رسول الله ص وی د الله نبی اس زمګ د دی ټول نه امتیان وال او اشاره دې ما شوم توا چې د د مقام دی خلکو توخه نبی صلی الله تعالی علیہ وسلم سورہ ای نصر آیات الست جاءنا النصر والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ویدی صورت بث سو مقصد یو ابوبکر به نو نور وای یو نه تاسو کو وی چې الله مدد راځي او فتح خوشحالی پکاره بل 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 د دنیا تاسو کو دی په جلاش ودا خو زمنګ د پاره د غم صورت ته زکه چې الله مدد راځي او خلق په خپل اسلام تر راضی فذلک علامه اجلک دا خو علامه تاسو د مرګ ده دا زمنګ سره رخصت دی زبر رضی الله تعالی په تانديخ کولک وی زی زکه ګرځو دی په دی پو دی زمنګ د ماشومان ته پوسو به را مشکله وي د روډي به غورا خوده سی پويږي لوړنوالین نبی سي به دی به پويږي د حرامې ته په جړلو به پويږي خدا ته پوستینن اسي از موده کوي ځه وایت چې دا ډوډۍ خوره دې لگا تا در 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 ما ته وای چې دا ډوډۍ خلک څنګه خوري او ای څنګه خوري ګوره ورته خلک دڅو خوري ګر ته چوي وای او دا کې چې دا خوب یو د ادب خوره ته و ته چې د جمعه ته زین او ته به کوم دعا تاسو ماته وایو ته به کوم مارکی که کوم بده ستوک زموږ د استادانو استادو هغه چې د سیراتو طالبان ورته ولاړو نو چې د سیرادن کې دا یو ورځ په غلطه یې باندي ګځخ په جمعہ ته مخ کیکړه بیا واپس لاړ خدامرګه پوری جړل وې زمانہ به الله تاسو کوي چې ته خو په وې دانو نه دی په نو تا جمعہ ته څنګه ګځخ پدنه کړه مغدا چې ته سوچ کړل چې تاسو ګځخ په جمعہ ته ناراضی کوي هغه د مرګه پوری وی جړل چې حدیث وي په اخر کې وی وی یو حدیث رانه تاسو عمل پاتې کړل خو الله له تاسو جواب ورکې زبانه ورکو دی دنیا د خلک لیدلې دی خلکو دا دنیا لیدلې دا دنیا نه تلې دې از چاته تاسو غوګي زمنګ د زنانه نه چرته تاسو کې ماشا الله هغه نه سي اٹھي کې تاسو کې امره تا غوي چې داخله کو په قران مینو داخله کو په احادیث مینو نن موږ په کمزې کې دا غو یاداش تل تک قران زکوي اي ان الله بهشکه الله غفور الرحیم بخون کې مهربانه ده الم تالمه تا تفتنشتہ ان الله बेशक الله لوذا الله ذا فارا ملک السماوات واختيارات اسمانون دي والارض دزمكو دي يعذب عذاب ورکه مناغچاتا يشاء وجه را دي وش ويغفر بخنکه لمنغچاتا يشاء وجه را دي وش عذاب غچال ورکه مسلذ نظر ني شرو ذات خلاف د دن کي ويغفر لمي يشاء بخانه که آغا چاہتا چهرا دی وشي چې دا الله تعالی تعيداري والله والله لا كل شي قدير فار شي به ني قدرت وال دي يا اي الرسول مسلې دې رزق له کي خطرناکه سخت سخت مسلې شو نو کله په خلق بي عمل نكاي کله خلق خلق ته باديره دي وي الله نبي تو اي نبي نب خبا کېګي نو اے وارث د نوینه طبم نہ خبکه وه د خلک په بدره دی وای څوک به کانزل کې څوک به بدره دی وای وای دی په سري نو په دي ز باندې واقع ذکر کړی دی یو واقع دا ذکر کړي دا چې د اسلام د قانون لمخ کې دا قانونو قانون د اسلام لانو چې د يهودو د ځان له خو څخه قانون جوړ کړو په يهودو کې دو قبیلې وې یو ته بنو نذیر و دویم ته بنی قریزه و نورم ډیر شی خدا به مشهور وي بنو قنقه نورم وي د بنو نذیر چونه د مالدار او زورورمو او بنی قریزه چونه د خدای غریبان هالحکه و ټول يهوديان دي د بنو نذیر قانون دا کدیونه بسوک ولاګه دو څوک بممل کوچا نو بنی قریزه ولاګه دو ډبل تاوان وایتي اغص چې تا زمنګ سړې وجللې تاسو دوناران شوې یو وجلنن دوتې ملکه کچرتې د باندې نذیر نه بچا خزمړه کړه وېخ خز ځته ملکه سړې تمړکې کدا باندې نذیر نه بچا یو سړې ملکون دلته دوا کدا غونه بچا غلام ملکو وې آزاد تمړکې کدبن نذیرو نه بچا څوک لګي دا د چابګوت یا لا زخمی کو یا به ټک کو وي دوړ لاسونه ټک کوي زره ور وکنه ظالمانو کچابه یو غوږ د سينور انده وي دوه تلر کوي لړکوي د دې د پاروچ دې خلکو ته پته ولګي ظلم شورو په دغه زمانہ کې یو واقعیا رااله دبنی قریزو یو سړیو نو دبن نذیرو سړې اغه اوهو چونکه بنو نذیر حضور ورو بدله اغهس د خپل قانون مطابق ومن په ډبل سزالو څنګه زه ورو بنو نذیر په اسلام کې خدا خل نه لیکن بیا په دی باندې پویدل چې داخله خوص نبی اخر زمان مدینه ته راغلل نو کدا داخله کلاشی او نبی ته وې نو موږ لا بغټ جنګل جوړ شي نو چاله څه جوړ کو خپل پا کسان او ته وي وتا سو دلالت شپاره په دې نبی مان اوریو سور زده سیمان راوړل چې زمنګ دا خبره افغانه خوشي ده پښین بیا تیراځه څه کسان راالو او په نبی صلی الله و سلام باندې ایمان راوړ قانونم اق نبی صلی الله و چلو چینا قانون به ما قش یعنی کدی ما نوړم به دا قانوني کدی ما درلم ما قانون, قانون, قانون در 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 دی هغه وېدا څن چلله نو چې تاسو سره څوک ملګری نه دا غبلیا نه قانون کې لیاز نه قانون بداله یو شوی لکه زمون خلق چوي راشه کن چې په دروغ د قرآنو خرو دروغ د قرآنو خو ولې زمون خپل نه دی چې په دروغ د جهنم کې مونډي کن نسو خپل نه دی دا تاسو خو دیو کغن دروغو دې لګويونه کوم چې په دروغ دې جهنم کې مونډي نه دي خو نه دا وخت شي ویا مواقعد راغلیوا د خیبر په يهودو کې مسله د زنا او راغلیوا حکم د الله د دا نبی داو حکم دا جاری کړ چیستا سو په کتاب کې دا فیصله شته په خپل کتاب نبی اسلام علیکم تاسو وای خپل کتاب راوړی دوی چې خپل کتاب راوړل نو په هغه کې دا مسله مخ کې کړی و پټه една خبره نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خو زم مننه چې بده کې بنای استادو کوي ابن ثوریه عالم شته وی او راي وله ابن ثوریه چرواست نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته وای الله گواہ کا الله حاضر ناظر کا پیمانی ویا تپ قسم بالبن ویا داس کتاب کې نشتی چې څوک شاهد شه ده نو به کې سر خوري সংসার کې رجم کې وی بالکل شته جی وسم انبیام یو وختي خذینه وای جو وخت مینه شو ولا دا ضرور خلق دی اوس ختا سماله قسم راک اوس بځم الله آیاتونه نازل کړې اے نبی کسو خبر کیګ او قانون قانون به یو شانی ماته استولې د عمر رضی الله تعالی تنو زمانہ سړی ثواب کاو عمر رضی الله تعالی تنو په ثواب کړي دے عمر رضی الله تعالی تنو په ثواب کړي دي ساو کتر یو اجس سړی جړی ستر ګنوخ کیزي عمر رضی الله تعالی تنو ثواب نه بسيوت وله وی جیدلتا درومی او بادشاہ د جبیلینم ده زيب صفير ووال وی پدې ثواب کې ده وی او وی ستاسو ګناه به کې ده وی هیڅ ګناه مې نشته وی داغه به مخکې ماده ثابت کې وی او وی دلته ودرېګا چې د سې ثواب کې ده دلنګ نه راکا غاښتا زر اعظم وی سيد عمر الخطاب کنا هغه د سې ثواب کو چرغه زنه ماستې کو چې زوم بادشاہ او غریب سړی ته خوځوي سخه خوې ټوفنو د موګي په زور اچې دې سياملګړې چا زمونږه ثواب مګل ته درېګا خليفر روان دي عمر رضي الله تنور اوره سيد پر ثواب کې بیا دې زه ته وې ته دروم بادشاہ وایو صحیح دی دا کور پیج نه د الله کور دې په دې کې مونږ کولی شوې په دې کې چې دنګ نشتي څوک وبکه خي چاغه کې تقوا پرېزګاری تر هغه له ثواب لا ته خلک وای دا دې ولې وله وېدا مې زګواله یي چې زنه دنه مخ کې روانم او دغه خپل ځي د فکر نه خود د زما په لنګ باندې خپو لګید نو زمان لنګ گذرش نو مې چې د دې فکر نه جو ما اپ کړې به جو یز چې دا غړ را تاو شو څه په ملوچ وې دوه خبرې دي یا بد دنه ما پیو غوړې د دې غریب نه الوب دي ما اپ کو کله ما فی و نه غوخته نو دې بدن د قشن شرقط تمبیل کجیتہ د تمبل پری دي دین الله هغه وی زی د روم بادشاه وی د روم نه کتر اسمان بچو قانون په فیصله به عدالت او مال په فیصله ولا کړل ز عمر ابن الخطاب بل نه وی ز به مرتد شم کاوی به وکه کزی زمانه سن مک مک. عمر رزلینو راوچه وسخه خو ز وی جهنم تبتز ک زبزم ست پشان خلک وی الله جهنم کی منډي نور نه راوچو زاوې وزه تاسو غواره تاباتو غواره تو او چې ولر اخوشه کا غریب سړی کوي ویل می ښه وی وی زتابنه زا زاوې لږ کېږي ته کم تر زکه تم ورتد کېږي او کڅه کې زما د زکه نشتی زما د اسلام د عدل او دین صاحب سرکار عمر رضی الله تعالی خو یدي عمر بن الخطاب داس قانون دسی دي قران و یا ايو الرسول يا رسول الله اي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحزنك الذين غم جن دین کیتال را کاسان معنا دچا پروا ماله حقوق که لا یحزنک الذین غم جن دین کیتال را کاسان چې کوشش کوي په کفر پکارونو د کفر کې من الذین ذاکسانو نو قالو چې وای مونږ ایمان نه اورلې په خپل خلو باندې ایمان بیرا وळे خو بیا عزت کین ایمان بیرا وळे خو بیا باره مې توب کین ولم تؤمن حال دار چی من دراوळे جوړونو ده يو ومن الذين عذري ذاك سرن چي يهوديان دي دی سمعون در قبل ان کې ليل کده دروغ لرا يا سمعون در غغ خودن کې ليل کده به د پاره دروغ جوړول پتا کتاب د الله د چکینه ده د پاره چې پتا باندې دروغ جوړ کې د منافق صفت ته سمعونا دیر غوګي خودون کې د جاسوسان دی ل قومنا قوم تا اخرین چی نور دی لمیاتو کا چن راضی تا تا دوجره تکبرنا تکبر دې پکې د الله کتاب تن کینی د نبی سنت اورې دوته تیار نه ده زبوسو کېن منتوی خلک کینی لمیاتو کا چنه دې راغله تا دوجره تکبرنا او که صحیح د وای قانون ته تیوارو نو سودن ته شیند <تكلم> یحرفون الکلمه مبعدم وازیه رسو د خپل زینونا یقولون ذویو بلتا ان اوتی تم کچریتا او د رکړه شوا د افلان کې مساله ها دا چې د افلان کې دا فخذو باغی عمل وکې استا سودا غې وباس کینو بیا عمل پکووا کستا په خبرو کې لګ لګ نږدې کېږي نو په خوځو بیا عمل کوا و الام ته تو کچره درنکړې شې تاسو دا پلان کې مسله فحظرو نو ځانته او ساتي اوسو موي ته پوسې کوا کستا په تنظیم کې نو بیا کېنا کستا په تنظیم کې نه بیا وای مکه نه ځانته ساته عقل دې خرابې نو اده په خاله د منافقان مبارک ویله فحظرو ځانته ساته تنظیم دې پتن در ولا یو د نبی صلی الله و سلام دین خلکو ته بیانوا هغه دین بیانوا چې نبی علی گله یو قران دی او سنت یو مسلمانان دی نور لرکا وا فحزرون وزانت او ساته و مې یرید الله د چا متالق شي الله اراده وکي فتنه او د گمراه کولو د شرمولو فلنتم لکه چره تبواک دار نه لهود دفاره مین الله د عذاب د الله نه شي اند خلاصي یا الله <سؤال> سوک شرماینه توبای څنګه په عزت کې اولائک الذین ذاکر سان دی چې نه د الله اراده نلري الله ایو طاهر چې پاکی زړونه د منافقات نه لهم د دې د فار په دنیا کې شرمندگی وای هر سړی به په بد نوم یاد ای هر سړی به ورته بد بدګوری هر سړی به ورته خبره کوي فی دنیا خزیون ولهم د دې د فار په آخرت کې اب درلوی دا لاغاز عبد الخطرناک د دنیا کې د شرمینه اخرت کې هم حسد دې زړه نو باسن نو تکبور دې باسن نو بغز دې زړه نو باسه پاکي خبره کوا هی چاته سپه دې را دې ما کانسل م کوا د چا سره چې خبره کین او رښتینه ور سره کوا تا پوری چا سویلې نو مخامخ شه خو چې نه دی ویل نو لی بغصاده ولي حسد ساده لاند یو زې پرو ته ډېر خطرناک د ډیر خطرناک زه ال طبخ کاره کیږي خلق وې دوبه دال دوبه وځي نه دوبه دخ کارې لوزي ار څه په تباغه کچري دي څکړې نو په تباغه لګي عقیده صحیح کا عقیده ځل برابر کا عمل د قرآن او په سنت کا د سر تاج د خل کو د ژړګولي ځان چې په دنیا کې پاره څه کی ځانه کا خو عقیده دي سټ کا عمل د په طریقه د قرآن او د سنت کا تولو رو نو یو مسلمانانو هیڅ فرق وکینشته الله دې سيعام کول توفيق مسيب کوه اخره دبا